أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدنا علما ربي زدنا علما ربي زدنا علما یو لسمه لمعه د الف او د واو او د یا په قاعدو کې الف واو او یا هر کله چې دوی ساکن وي او د الف نه مخکې والا حرف باندې زور وي او د واو ساکن نه مخکې پیخ وي او د یای ساکنین نه مخکې زیر وي او په دې حالت کې د دوی نوم حروف مده لري حروف مده څو دي درې دي کوم دي الف مده و مده یا مده نو الف په کله مده کیږي ها او واو په کله مده کیږي پیخ راشي او یا په کله مده کیږي مخکې ته زیر راشي وګورئ لمعه سلورمه مخرج اول او دا ادا کیږي د کوم ځای نه جوف دهن ها او ولار زور او ولار زیر او الټا پیخ هم په حروف مده کې داخل دي ښه ولار زور ولار زیر او الټا پیخ ولار پیخ نه الټا پیخ شابدینی نو دي ته الټا پیخ دا هم په څه کې شامل دي و مده کې دا په حروف مده کې شامل دي ښه ولی چې ولار زور د الف مده برابر دی تاسو ما ویلو کنه روم څه ته وی روم نیم زیر ادا کول او نیم یا نیم پیخ ادا کول او په زور کې روم نه کیږي ولی چې زور کلو ته کې کمې یا سوا کې نو د تختی بس الف تو ور تختی نو کته وای چې زه نیم زور ادا کوم نو ځواتانه پوره زور ادا کیږي پوه شئ نو په دې وجه په دې کې روم نشته لري نو یو الف د دو زورو برابر دی یا د اولار زیر د یا برابر دی او الټا پیخ د و برابر دی ولی چې اولار زور د الف مده आवाज ور کوي او اولار زیر د یای مده او الټا پیخ د واو مده आवाज ور کوي به اولایک به چې به شنو دا با د هی چې کوم دینو دا د یا سره دا شو اوس که چېرته صرف دن به وای به و چې زیر دا اولار زیر شون بیا به و مونږه دا شانتی الټا پیخ څه مثال دی ربه او کو ورپسې الف راغی نو بیا سی بیا به څه کوو مد به پکې کوو که نه ربه داسې بویل کېږي بیا ښه او اولار زور علی الله تعدلو اوس به د دې قواعدو په بیان کې مونږ فقط مده لفظ وایو چې مده وي نو مراد تینا الف مده و مده یا مده اولار زیر اولار زور او الټا پیخ شو مده نه بس دغه مراد دی ښه هر ځای دومره اوږد نمونه به څوک لیکلی شي قاعده اوله اوس قاعدې شروع شو دغه د دې تمهیدو که چېرې د حرف مده نه پس حمزه وي او دغه حرف مده او حمزه دواړه په یوه کلمه کې وي نو هلته به دغه مده اوږدوو څه به کوو اوږدوو چې کله حروف مده پسې حمزه راله نو دا به اوږد ویلی شي او دې اوږد ویلو ته څه وایي طول سوی ورته چې اوږد دی وین دې ته سوی طول یعنی اوږد لوستل تیوارث سره او دی اوږد لوستلو ته مد وایي سوی ورته مد لکه سواء سوء سیئت او د دې نوم او د دې مد نوم مد متصل دی څه دی مد متصل
متصل څه ته ویل شي یو ځای جفت او دې ته مد واجب هم وایي مد واجب مد لازم مد متصل کوم یو دی چې کله حروف مد پسې حمزه په یو کلمه کې راشي دې ته څه وایي مد لازم مد متصل مد واجب او د دې مقدار 3 الف یا 4 الف دی 3 الف مقدار څنګه دی چې یو د دې خپل مقدار دی چې هغه ته مد اصلي ویل شي د الف د یا او د وو خپل مقدار دی لکه موږ قالو دا قالو لو چې موږ کوموي دا د دې خپل مقدار دی صحیح ده کنه او اوس کدی پسې موږ حمزه وایو دا بیا دا یو الف د دې خپل مقدار دی دو بور سره موږ نور فرعي ورته ویل شي اضافي ورته ویل شي هغه ور سره یو ځای کو نو څنګه بشي لکه مثال په تور سواء واخلا سواء دا د دې خپل مقدار دی کته دینه کمین بیا لحن جلی راځي الف ختميږي سواء نو سواء چې د کو نو بیا ته نه الف ختم شو نو سواء دا یو الف د دې مد اصلي دی دا به لازم وای که چېرې دا نه وای نو دا حرف ختميږي او دو به سره نور اضافي وای نو دا به درې شي لکه او د الف مقدار خو تاسو ما ویل دي کنه دا سه معلومیږي چې بنده ګوتره کولاو کړه یا کولاو ګوتره بند کړه او د دې مقدار 3 الف یا 4 الف دی 4 الف څنګه دی 4 الف دا سره چې یو دی خپلوي یو د الف خپل مقدار شو او 3 دی ورسره فرعي وي بیا 3 دی ورسره اضافي وي نو دا بیا 4 الف مقدار شو او د الف د اندازي کولو طریقه د نهمه لمعي قاعده اول په فائدہ کې لیکل شوی را څه طریقه را ګوتا کولاول یا بند ګوتا کولاول یا ګوتا بندول پس د هغې طریقې موافق 3 یا 4 ګوتې مخکې رستو بندول سره به دا اندازه حاصل شي لیکن دا مقدار د هغه مقدار نه علاوه دی کوم چې د حروف مده اصلي مقدار دی نو اصلي مقدار سره مد اصلي تاسو ما وی کنه مد اصلي د الف د یا او د وو خپل مقدار چې کوم دی لکه قالو یو الف مقدار دا د دې مد اصلي دی دا به لازم کې که دا نه کې نو بیا څه کېږي لحن جلی راځي لکه تو بیا لکه مثال په تور باندې سواء تو اخلا دې کې تا د الف اصلي مقدار ختم کو سواء د دې خپل مقدار دی سواء ٹھیک شو او تو وايي چې سواء دی کو نو الف ختم شو کنه لم یولد دی لم یولد کې تا وو ختم ک لم یولد دی کو وو ختم شو پیخ راغی نو دا مد اصلي دا خو لازم وي دین علاوه ور سره یا دوا یو ځای کې یا بدري یو ځای کې لیکن دا مقدار د هغه مقدار نه علاوه دي کوم چې د حروف مد اصلي مقدار دي مثلا کچری په جاء کې مد نوي نو اخر د الف خو هم څه مقدار شته کنه جاء زه تاسو مد اصلي سره وام جاء اوس کا ختمه تینا جاء براشي جاء بل یو مثال دی لکه قتل او غټه غلطي عام غلطي إياك نعبد وإياك نستعين نستعين دی که نستعين دی چې نستعين دی که لغت ریاضات کنو بس الف ضرور شو نستعين دا غلطی ده لحن جلی ده د زور نه دی الف جوړ کو د زور نه الف جوړ شو دا سری لحن جلی ده نو سبوي نستعين په ځای به توای نستعين سبوي نستعين نو دا مد بیا د خپل مقدار دی نو دا شانتی کچری مثلا کچری په جاء کې مد نوي نو آخر د الف خو هم څه مقدار شته کنه نو د دې مقدار نه علاوه به مد کولو مقدار وي نو د دې نه علاوه بیا دغه کې نو هغه بیا 4 الف جوړیږي چې 3 الف مقدار ور سره کې یو مد اصلي شو دو مد فرعي شو ټوټل 3 الف شو دا لازم دی بل طریقه چې یو مد اصلي کې او 3 ور سره مد فرعي کې
نو څلور الف مقدار به جوړ شي، خو عام طور سره 3 الف کیږي. عام طور سره 3 الف کیږي، څلور الف ته څوک نه ځي، ډیر کم خلک ځي. نو هغه داسې او تاسو ما ویلي دي کنه مقدار توسط ساتي، مقدار توسط ساتي. توسط کې وسې تاسو به تنګیږئ نه. الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم، دا مقدار چې دی رحیم. نستعین، دا مقدار چې دی دا په تلاوت کې یو ځل شروع کو د تر اخره پورې دی باندې وتنګیږي نه. اوس کو ته هر یو کې مد درې الف مد کې الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين. نو وګدول سره به ته بیا په خپله په اخره کې تنګ شي. صحیح ده که نه؟ نو توسط دا ځان له لازم ونیسئ. قاعده دویمه، که چېرې د حرف مده نه پس حمزه وي او دا حرف مده او حمزه په یوه کلمه کې نه وي، سیئت، سواء، سوء، دا یو کلمه را څه دي؟ په دې وجه دي تاسو وایي مد متصل، یعنی متصل اتصال سره دی، یو ځای دی. مد متصل دی، یو ځای تړلی شوي. یا مد لازم او مد واجب، درې نومونه دي. ښه، دویمه قاعده سره لومبۍ قاعده څه شوه چې حرف مده او حمزه دا دواړه په یوه کلمه کې راشي، نو څه شو؟ مد لازم، مد متصل، مد واجب شو. صحیح ده؟ او که چېرې دا په دوو کلمو کې شي نو بیا د هغې قاعده اوس واورئ. که چېرې د حرف مده نه پس حمزه وي او دا حرف مده او حمزه په یوه کلمه کې نه وي، بل هم یو قاعده مونږ ویلې وه چې که چېرې دا حرف استعلا ورسره په یوه کلمه کې نه وي نو بیا به څه کېږي؟ را به باریکه ویلې کېږي. مثال به څه؟ فاصبر صبرا. نو دغه شانتي دا حرف مده او دا الف که چېرې دا په دوو کلمو کې راشي نو بیا به څه؟ بیا به دې ته مد منفصل ویلی شي. او دا که چېرې د حرف مده نه پس حمزه وي او دا حرف مده او حمزه په یوه کلمه کې نه وي بلکې یوې کلمې په آخر کې خو حرف مده وي او د بلې کلمې په شروع کې حمزه وي، نو هلته به دغه مده اوږدوو، یعنی مد سره به یې وایو. لکه انا اعطیناک، انا اعطیناک، او الذي اطعمهم قالوا آمنا. خدا مد به هغه وخت وي چې کله دواړه کلمې یو ځای وایو. اوس یو بل عامه غلطي درته زه ښیم، انا اعطینا باندې موږ وقف کوو، سا مو بنده شوه. اعطینا مد اصلي دی پکې صرف کنه. انا اعطینا کالکوثر، یو الف مقدار دی. زمون خلق څه کوي؟ انا اعطینا، هغې کوم 3 الف مقدار کوي، نشته مد پکې، مد پکې نشته دی. عظیم من چې دی کثیرا په دې باندې وقف کې الف سره بدلیږي، نو کثیرا دومره اوږد کی، دا غلط دی. ګورئ ورې دغه دی کې مد سبب نشته، مد اصلي دی. مد اصلي یو الف مقدار دی. کثیرا بس، غفورا بس، رحیما بس. مد پکې نشته چې مد به پکې کې بیا. خدا مده
خو دا مد به هغه وخت وي چې کله دواړه کلمې یو ځای وي. نو چې اوس انا او اعطینا دا دواړه یو ځای کې نو بیا به پکې مد کې. که چېرې دواړه یو ځای کې نه نو مد به پکې نه کېږي. انا بس مد اصلي دی پکې، فرعي پکې نشته دی. اوس چې انا اعطینا سره یو ځای کې نو بیا به څه کې؟ بیا به ورسره مد کولی شي. انا اعطیناک بیا ورسره ویلی شي. خو چې په انا باندې ته وقف کې بیا پکې مد نشته دی. خو دا مد هغه وخت دی چې کله دواړه کلمې یو ځای وایو او که چېرې په څه وجې سره په لومبنۍ کلمې باندې وقف وکړو نو بیا به دا مد نه کوو. او دا صرف د مد د دې ځای قاعده نه ده، دا د هر ځای قاعده ده چې په الف باندې ته مد کې، په الف باندې ته وقف کې نو الف به د الف مد اصلي مقدار وای، یو الف مقدار به وای، سیوا کې به نه. او که چېرې په څه وجې سره په لومبنۍ کلمه باندې وقف وکړو نو بیا به دا مد نه کوو. او دې مد ته مد دی منفصل، جدا، متصل یو ځای، منفصل جدا. او مد جایز هم وای، مد منفصل، مد جایز. او د دې مقدار هم 3 یا 4 الف دی. د دې مقدار هم مقدار د دواړو یو شانتی دی، نمونه بدل دي. مد متصل، مد لازم، مد واجب. کوم یو دی چې کله حروف مده او الف دا په یو کلمه کې راشي نو بیا مد واجب دی. که چېرې په 2 کلمو کې راغی نو بیا مد منفصل دی، مد جایز دی، یعنی مد پکې کولی شي. که ته وایې چې انا اعطیناک الکوثر بیا هم جایز دی. انا اعطیناک الکوثر مد اصلي دی پکې وکړه، صحیح دی، جایز دی. او که ته پکې وایې چې انا اعطینا 2 الف بیا هم جایز دی. انا اعطیناک 3 الف کې بیا هم جایز دی، صحیح دی. خو دغه خبره خیال به ساتئ چې په کوم نهر سره تلاوت شروع کو، کومه طریقه سره، په هغه طریقې سره به وایي. که دا دواړه څوک جدا جدا پیژندلی نشي نو فکر دې نه کوي، ولې چې دواړه یو شان لوستلی کېږي. د پہچان دپاره تا ګوره قاعده دې یاده کړه که نه، قاعده. نو که ته قرآن مجید په یاده وایي، که ته په قرآن مجید کتلو سره لولې، چې قاعده دې یاده شوه تا ته اسانه شوه. قاعده یادول ضرور دي. قاعده چې قاعده دې یاده کړه بیا تا ته اسانه ده. نو که ته په اول زه تاسو سره اجرا کوم په اول یا دویمه یا درېمه سپاره کې، نو دغه تلاوت چې ته بیا په 13مه او 16مه سپاره کې کښې نو تا ته به قاعده یادوي، نو ته به هلته کې هغې مقدار برابر چلېږي بیا. او که نه نو بس بیا به قاعده دې هېره شو، نو بس بیا به تا ته چې ما کوم ویلي دي مړ یو قصه مې رایاده شوه وکړمه، بس کیسې ته مړه نه یې. بس عمر ته مونږ وی چې راشه پټي کې مونږ سره جوار هم کرلي دي، هغې کې نور واښه راختلي دي نو هغه به درکوو. نو عمر ځان سره سعد دی او کاشف دی او حسبنا الله او فضل الله را ځان سره راوستله. وایي راځئ چې ځو چې استاد جي له پټي کې کار وکړو. نو ما ورته وی چې دا بوټی به پرېږدئ دا نور به لرې کوي. مطلب دا چې داسې کوم بوټی دی د جوارو بوټی مې ورته وښو که نه چې دا قسم بوټی به پرېږدئ نور ورته لرې کوي. نو هغه بوټی پرېښودل نو ټول یې لرې کړي دي. داسې به نه کوئ چې تاسو ته کومه قاعده وویل شي لکه سواء سوء سیئت تاسو ته ما ووي بس صرف په دې کې مد کوئ یا نور بس که اولئک راشي او سماء راشي ملائکه راشي بس هغه بیا هغې کې بیا مد مه کوئ. ته پوه شو که نه؟ دا ورته فضل الله ویلي داسې وی استاد یو خدای یو بوټی یاد کړی چې دا مو لرې کوي نور ټول لرې کوي که نه. نو داسې به نه کوئ ښه چې قاعده درته یاده شوه که نه. دغه بوټي ښودلو مطلب څو چې دا قسم بوټی پرېږدئ او دې نه علاوه چې کوم دي نو دا ټول لرې کوي. د جوارو بوټی پرېږدئ نور لرې کوي. نو د قاعدې هم دغه مطلب دی چې که مد متصل دی حمزه ورسره جوخته ده نو خو متصل دی واجب دی، او که جدا شوتې نه نو بیا به بیا دې خواخره که مد پکې کې او که نه کې. صحیح ده.